ملګره مختار علی مختار صاحب چې دای مشت خپل مداحیا کلام پیش کو مختار علی مختار صاحب ډیره مهرباني ممتاز صاحب او نقیب صاحب ته مې هرکلی وایي او یقیناً چې دا خو ډیره خوښي خبره ده ډیر وخت بده مو د نقیب صاحب سره ملاقات او داسې په یو ځای ویډیو جوړېږي کېدای شي چایا داسې ویډیو نه وي کتلی چې مو دای په یو ځای داسې نوسي او میږه ویډیو سره کړې او غزل مې ویلې کاپ مې په دانه موږ شا ډېر سره ولګو ډېره خوند یې وکړو نقیب صاحب ته د الله ډېر عمر ورکړي او د میر د مینه محبت ته الله پاک دغه سې لري سره نقیب صاحب نوي شعرونه دي چې امو داسې لکه ته ملګری نشته لکه ته ملګری نشته یعنی تو غوندې خوږه ملګری نشته امو داسې لکه ته ملګری نشته یعنی تو غوندې خوږه ملګری نشته او د مو هر پله شکلاک ملګری شته دي د مو هر پله شکلاک ملګری شته دي امو چیرې اپوست ملګری نشته د مو هر پله شکلاک ملګری شته دي د مو چیرې اپوست ملګری نشته او په اخلاق مې درنو ملګری ډېر دي په اخلاق مې درنو ملګری ډېر دي خو په تله مې درنو ملګری نشته په اخلاق مې درنو ملګری ډېر دي خو په تله مې درنو ملګری نشته او دغه غم ور سره مال وی ژړوي مې دغه غم ور سره مال وی ژړوي مې چې د مو سره زړو ملګری نشته دغه غم ور سره مال وی ژړوي مې چې د مو سره زړو ملګری نشته او ته ارسا خو تو اوشتا پچانی ہے تار سا خو تو اوشتا پچانی ہے تو تا چاویلی چا شمال گری نشتا تار سا خو تو اوشتا پچانی ہے تو تا چاویلی چا شمال گری نشتا او نن یہ ویل چے لکا میش گوندے مختیارا نن یہ ویل چے لکا میش چے ہی مختیارا داسه چیرې اپو خو ملګری نشتا نن یې ویل چې لکه میش چې یې مختیارا داسه چیرې اپو خو ملګری نشتا ډېره مهرباني ډېره مهرباني دا یو بل کلام پېښ یو بل یا ته پېښ کړو یی چې نقیب سه میش سره سدی داسه کیم والی کرلی مې دی میش سره سدی دا سه کیم والی کرلی مې دی بس خو تازه تازه ګټلی و ساتلی مې دی واه میش سره سدی دا سه کیم والی کرلی مې دی بس خو تازه تازه ګټلی و ساتلی مې دی او غم مو شو دی میش چاته سالا بالا نور پرېږ دی غم مو شو دی میش چاته سالا بالا نور پرېږ دی چایا چې میژای بللی یار بللی مې دی غم شو دی میش چاته سالا بالا نور پرېږ دی چایا چې میژای بللی یار بللی مې دی و نه پور چیګا شي نه ډېر کوبر جنې میرا نقیب صاحب نه پور چیګا شي نه ډېر کوبر جنې میرا ماړه چې چا یار خاندلی ور خاندلی مې دی او سپی باټرونه و کوتاره سره شوق نه لري سپی باټرونه و کوتاره سره شوق نه لري ویلی نا چرگی چی میکی مشتا سوتلی می دی سپی باٹی رونے و کوتار سارا شاوگ نلاری ویلی نا چرگی چی میکی مشتا سوتلی می دی و دا سے پکڑی کالی ما شای چان دی کری دا سے پکڑی کالی ما شای چان دی کری دا کیم خالات چی دی رو غلی ولی دلی می دی و نقیب سے ایچ پخپل پاریز نا زیوت لحاظ مې د خلوص کړه دا خپل پرېز نه پخپل پرېز نه زیوت لحاظ مې د خلوص کړه دا مخته چې چا سارج د اولې دی خوړلې مې دی وا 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 پخپل پرېز نه زیوت لحاظ مې د خلوص کړه دا
مخته چې چا سارج دولې دی خوړلې مې دی وای چې میش په درونو او پالک باندې خپل شو پیږي میش په درونو او پالک باندې خپل شو پیږي سیک مې چې یو ځلې لیدلې دی تاللې مې دی مختیارا میش د خپل واسه سپریشي نه دی نقیب صاحب مختیارا میر د خپل واسا سپریش نه دی سیا چې مخه تر غلی دی لیکلې مې ډیر مهرباني مونته صاحب ډیر مهرباني دا د میش ګرون ملګرا مختیار علی مختیار صاحب چې خوله مزاحیا کلام یې پیش کړ